زما احساس او محبت پکې سرګن پروت ته زما احساس او محبت پکې سرګن پروت ته د چا تصویر مې په خاورین کور کې زوړن پروت ته او چې په اومه خوله کې د شات دی او کقن پروت ته چې په اومه خوله کې د شات دی او کقن پروت ده ستا په خبرو کې ګلفامې سمره خوان پروت ته او خلو بخنه چې هغه خولي تر کړه کړې خلو بخنه چې هغه خولي تر کړه کړې د زړګي ور مې هم د هغه وخت نه بند پروت ته او ته پرې د تور پر رضا وجنې سپین سپېڅلې پښتون ته پرې د تور پر رضا وجنې سپین سپېڅلې پښتون دا نظریه نه ده په ذهن کې د ګان پروت ته ته پرې د تور پر رضا وجنې سپین سپېڅلې پښتون دا نظریه نه ده په ذهن کې د ګان پروت ته د مینې غمه په قلار شته به ورسته وکړم د مینې غمه په قلار شته به ورسته وکړم د خېټې غم خپې غزولې د خبرن پروت ته د مینې غمه په قلار شته به ورسته وکړم د خېټې غم خپې غزولې د خبرن پروت ته دا د سور خال چرته په خوار نازک تندي وهلې دا د سور خال چرته په خوار نازک تندي وهلې که د شهید وینې سلې په میوان پروت ته دا د سور خال چرته په خوار نازک تندي وهلې که د شهید وینې سلې په میوان پروت ته د هجر تاو د شوګیرو بلا وهلې عدل د هجر تاو د شوګیرو بلا وهلې عدل نن مې سغلې مړې مړې په مړون پروت ته د هجر تاو د شوګیرو بلا وهلې عدل نن مې سغلې مړې مړې په مړون پروت ته.